هیڅ خبر نشي لزانا او جانان سړی مړ شي هیڅ خبر نشي لزانا او جانان سړی مړ شي زار شم خارې ناپرسانه پاسانه سړی مړ شي او څوک چې تا پسې روان وي تل تر تله به یادېږي څوک چې تا پسې روان وي تل تر تله به یادېږي خو چې ستا نه وروستو کېږي باچا خانه سړی مړ شي بسم الله الرحمن الرحیم ډېره زیاته مننه د شپږ بجې چې موږ یې مقرره کړه څو شعرونه به درته ډالۍ کوم چې الوت لخې پخې وزرې ساته الوت لخې پخې وزرې ساته او د بزدلانو نه ځان لرې ساته او حاجي صاحب شا به که څلور واده که او بیا دا ټولې مرورې ساته مننه حاجي صاحب الوت لخې پخې وزرې ساته او د بزدلانو نه ځان لرې ساته او حاجي صاحب شا به که څلور واده که او بیا دا ټولې مرورې ساته او څو شعرونه نور چې ته څه وایې چې دا سړی د کلي نه بهر که ته څه وایې چې دا سړی د کلي نه بهر که او په ده خو زه دا خپل زړګی وطن ساتمه پیره او زما په دروازو کې سره ټیټي ته حاجت نشته زما په دروازو کې سره ټیټي ته حاجت نشته او زه دنګې دروازې ساتم او خان ساتمه پیره مننه و څو شعرونه نور چې دوی فرشتې غوندې انسان ته هم کافر ویلې دوی فرشتې غوندې انسان ته هم کافر ویلې مړه دې خلکو باچا خان ته هم کافر ویلې او زه د بابا په نظریه باندې ښه کلک ولاړ یم زه د بابا په نظریه باندې ښه کلک ولاړ یم زه یې په لار یم جوما ځان ته هم کافر ویلې او څو شعرونه نور چې ورک دې شمه خیر دی چې مې ورک ایمان راوړی دی ورک دې شمه خیر دی چې مې ورک ایمان راوړی دی او امن یو مسلک دی ما پې کلک ایمان راوړی دی او دلته کې د خلکو ځکه تورې جګې کړي دي دلته یو جینۍ په یو هلک ایمان راوړی دی مننه او څو شعرونه نور چې سرخوړلې د زندان په لار روان دی یو سړی د باچا خان په لار روان دی سرخوړلې د زندان په لار روان دی یو سړی د باچا خان په لار روان دی ګاونډي ورته یې کډه په سر کړي د لوی کور افغانستان په لار روان دی ګاونډي ورته یې کډه په سر کړي د لوی کور افغانستان په لار روان دی او که خان نه وي نو ملا خو یې ستایلی منیر څه د غني خان په لار روان یو نظم درته ډالۍ کوم چې حجر اسود مې ښکل کړو د حسن حد مې ښکل کړو حجر اسود مې ښکل کړو د حسن حد مې ښکل کړو وایه زه شنې روضې ته لاړم شین ګمبد مې ښکل کړو لاچي له ونګه لاړم خبرې څنګه لاړم بغیر احرامه لاړم بغیر له لنګه لاړم لاچي له ونګه لاړم خبرې څنګه لاړم بغیر احرامه لاړم بغیر له لنګه لاړم چا ویل پیر شوې لاړې چا ویل کافر شوې لاړې چا ویل دروغ دي ووي چا ویل رښتیا دي ووي ما ویل خوب مې لیدو چا ویل پیر شوې لاړې چا ویل کافر شوې لاړې چا ویل دروغ دي ووي چا ویل رښتیا دي ووي ما ویل خوب مې لیدو خلک حیران پاتې شو وي عجیبه کیسه وه دا خو خوږه کیسه وه څومره په لنډې وکړه څومره اوږده کیسه وه وی عجیبه کیسه وه دا خو خوږه کیسه وه څومره په لنډې وکړه څومره اوږده کیسه وه بس زه راپاڅېدم هغه مې خپل مې پرېښو روشن مې ځان سره وي منیر که پیر خو دی منیر کافر هم نه دی لاچي له ونګه خوښ مې نه شوي یا غنم رنګه خوښ مې نه شوي یا ربې ننګه خوښ مې نه شوي د سترګو جنګه خوښ مې نه شوي د تورو جنګه تا به ټول عمر کوم بسین سے وای چې انګور سره یاري دا کده بن سره یاري دا انګور سره یاري دا کده بن سره یاري دا د مستو خود ژوند هر یو رنگ سره یاري دا د مستو خود ژوند هر یو رنگ سره یاري دا انګوري سره یاري دا کده بن سره یاري دا جبین لغواړي ستوري او سپوږمۍ د غاړې هارلا جبین لغواړي ستوري او سپوږمۍ د غاړې هارلا
او سپوږمۍ د غاړې هار لام زما خود یو داسې شخوشنګ سره یاري ده زما خود یو داسې شخوشنګ سره یاري ده انګور سره یاري ده که د بنګ سره یاري ده یو څو شعرونه درته نور وایم بیا به بس کمه چې تا پسې اشنا نه جوړه شوی یم تا پسې اشنا نه جوړه شوی یم او راشه که نه بیا نه جوړه شوی یم تا پسې اشنا نه جوړه شوی یم او راشه که نه بیا نه جوړه شوی یم تا چې بخیرې کولې نو روغ ومه تا چې بخیرې کولې نو روغ ومه اوس چې کړې دعا نه جوړه شوی یم او زه لکه پتنګ درنه تاویږمه ته که ورڼا نه جوړه شوی یم او ته پرون ناجوړه وې خبر شومه زه کرني بېګا ناجوړه شوی